بریکینګ نیوز دا راغلی دی چې د شان مسعود نه د ټیسټ کپتانی اخلي. اوس را روان د ټیسټ کپتان به څوک یا بابر اعظم د ټیسټ کپتان جوړوي، ځکه چې کوم نوی سنټرل کانټریکټ اعلان شوی دی نو هغې کې دی کیټګریانې جوړې کړي چې بابر اعظم یې په داسې کیټګرۍ کې ورچولی چې به هغه کیټګرۍ والا کھلاډیان به صرف ون ډے اور ټیسټ کوي. نو آیا بابر اعظم د ټیسټ کپتان او د ون ډے کپتان جوړوي، بابر اعظم د T20 نه سایډ لاین کوي؟ دا به راتلونکي وخت کې پته لګي. خو خبره مونږ کوو په شان مسعود باندې. شان مسعود چې کوم د ټیسټ کپتانی تیره کا نو انتهایی خراب پرفارمنس د په کپتانۍ کې د پاکستان ټیمو کو د کپتانی خو څه کې چې د سنټرل کانټریکټ ته هم خطره ده کې د دل سنټرل کانټریکټ هم ملون شي. سنټرل کانټریکټ د پاکستان کرکټ بورډ نه کھلاډیانو ته ملاویږي چې د کانټریکټ مطابق دغه کھلاډیانو ته میاشتې تنخواه ورکوي پاکستان کرکټ بورډ، او دغه کھلاډیانو باندې بیا پاکستان کرکټ بورډ چې خپل کم رولز اینڈ ریګولیشن دی په امپلیمنٹ کوي. نو کې د شي شان مسعود کپتانی څه کې چې هغه نه سنټرل کانټریکټ واغشتل شي او سنټرل کانټریکټ هم چې ته واغشتل شي کپتانیم ته واغشتل شي، نو بیا په ټیم کې زه هم ختمېدو واله د شان مسعود. خو د شان مسعود په کپتانۍ کې د پاکستان ټیم سره پرفارمنس او پاغه هم خبره کوو، غې نه پس پتا سو کمنټ لازمي کوي چې آیا شان مسعود د ټیسټ کپتان جاری ساتل پکار دي کنه. خشان مسعود په 100 د ټیسټ میچونو کې د پاکستان کپتانی کړي د چې بارې بایلې دی او چارې ګټلې دی، ډرا پکې یوم نه دی. ډرا پکې یوم نه دی مطلب دا شو چې لکه پاکستان ټیم فایټ نه دی کړی، یا میچ ګټلې دی یا بایللې دی، او بایللې عبارت دی او ګټلې 4 میچونه دي. نو د شان مسعود په کپتانۍ کې د پاکستان ټیم خصوص د وایټ واش شو. ګوره استرالیا سره د پاکستان د ټیم چې ټیسټ کپتانی کله شان مسعود ته ملو شو، نو د استرالیا سره سیریز چې استرالیا ته هغه سیریز 3-0 سره وګټلو. بیا ورپسې بنگلادیش سره سیریز چې بنگلادیش سره په هوم سیریز مطلب د بنگلادیش ټیم پاکستان ته راغلو. په پاکستان کې د بنگلادیش ټیم د پاکستان نه 2 ټیسټ میچونه وګټل په پاکستان کې. بیا انګلند ټیم پاکستان ته راغو چې کې 2 ټیسټ میچونه انګلند وګټل او یو پاکستان وګټلو. بیا ساوث افریقا ټیم چې کوم دی د پاکستان ټیم ساوث افریقا ته تلو چلته 2 ټیسټ میچونه شو 2 ته ساوث افریقا وګټل. بیا ورپسې ویسټ انډیز ټیم پاکستان ته راغلو چې 2 ټیسټ میچونه شو یو پاکستان وګټلو یو ویسټ انډیز وګټلو. پاکستان ټیسټ وکټ جوړه پاکستان سپینرانو د پاره وکټ جوړه کړې و او مغر سپینرانو په وکټ باندې د ویسټ انډیز سپینرانو د پاکستان بیټینګ یې کو ټیسټ میچ ته وګټلو. خو بیا ویسټ انډیز نه پس ساوث افریقا ټیم پاکستان ته راغلو چې کوم 2 ټیسټ میچونه شو یو پاکستان وګټلو او یو ساوث افریقا وګټلو. هغه نه پس بیا د پاکستان ټیم بنگلادیش ته تلو، بنگلادیش کې 2 ټیسټ میچونه چې 2 ته بنگلادیش په بنگلادیش کې وګټلو. نو دا مکمل د شان مسعود د ټیسټ کپتانی و چې دی کې تقریبا سو 1 2 3 سلور زله د پاکستان ټیم وایټ واش شوی دی. وایټ واش مطلب دا چې په سیریز کې 3 میچ 3 وړاندې بل ټیم وګټي، 2 میچ 2 وړاندې بل ټیم وګټي. نو سلور زله په 16 میچونو کې سلور زله سلور سیریزونو کې د پاکستان ټیم وایټ واش شوی دی. میچ هم پکې نه دی ډرا کړی او نه پکې میچ ګټلې دی، ټول ته پوزیشن ګټلې دي. نو د شان مسعود په کپتانۍ کې د پاکستان ټیم پرفارمنس کومو انتهایی مایوس کون انتهایی خراب. د شان مسعود سنټرل کانټریکټ لم خطره کپتانی تیم تلو والا ده او په ټیم کې هم د شان مسعود زی ختمېدو والا ده. دې حواله سره تاسو وایي آیا شان مسعود بیخي د ټیسټ ټیم نه لري کول پکار دي کنه سموکا ولا ورکول پکار دي؟ کمنټ لازمي